السلام عليكم، بخير علي. دا زمان اولنے ولاگ دے منگ دار روان و چترال تا او وش دے وس منگا پا چکدرین منگا واغو تو تیمر گری تا منگو سر روان دار تیمر گری لار دا او گوری تا سو دا دا وس منگا روان یو پا دیر کی کچھ دیر چی دے لور دیر دا وس هغې ته موږ وس رادن نه شو او دا له دېر چې دی نو دا غرونه دي دېر داسې دی لکه سواد خو لږ تنګ غوندې کې دی او غرونه یو بل ته لکه نږدې نږدې دي. په سواد کې هواره ځمکه ډېره ده او په دېر کې لکه دومره نشته. دا موږ رادن نه شو دېر سټي ته دا بر دېر دی دا وس په دې کې چې دا واورې مورې باران شوی دی او دا دنګ دنګ غرونه اوس راغلو ده. دا چې دی نو دا موږ اوس روان وو بر دېر نه اخوا چې دی نو دا بیا دا روډ لږ خراب شوی او دا باران شوی و بر نو هغه اوبه ومه ټول دا په روډ باندې راغلي وي. Rekka, helko, helko, helko. Daji kam de. Elora jika jika. ومیلی نو پیرا. دا پکې د سیروب چې ده کنه دا پکې مرزي باران وشي سیلاب راشي دا هغه ګټ کې هغه چې ښکاري هغه ګټ نه ده کته هغه سیلاب راغلو. دا وس لواري ټنل ده لس نیم کیلومتر دا سورنګ چې ده لس نیم کیلومتر اوږد ده او لیټونو پکې په دې ټایم کې کار نه کوو لیټونو پکې هم شته او دا چې دی نو کوریا والا جوړ کړی وو 2005 کې بیا کار شروع کړی وو خل 2018 کې بیا 19 کې بیا داسې لکه ختم شو. دا موږ د لواري ټنل نه موږ راووتو اوس ویلکم ټو چترال شروع شو اوس چترال شروع شو او دا یې طرف ته دا ټول نه دنګ ځای دی دې چترال ته په تلو کې او دا واورې او دا موسم دې ټایم کې ډېر خراب وو باران وو. دا پکې بیا دویم ټنل وو دا چې دا درې نیم کیلومتر اوږد وو او دې کې دا لیټونه کار کوي دا ټرک پکې را روان دی. دا پکې بیا دویم لکه ټنل وو دا اوس موږ د هغې ټنلونه موږ راووتو او اوس په ښکته باندې را روان یو. دا اوس موږ راغلو اشرټ ورته وایي اشرټ ټنلونه ادب ټنل چې موږ والي دا هغې نه بعد ځای راځي او دا چې دی دا مخامخ دا خل دی تکي نو خپل ګړل دی ودرو موږ باتروم ته لاړو دا هوټل دی الیویټر زه کوم خو راځه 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 دا وسو زمونږ انډین کموډونه دي. را دا مونږ واپس راو خطو کاګیو کاګا او کنه هوټل کې اچھا وسکو ویډیو تکړی وا ویډیو هم ما په هوټل کې کړو دا صحیح شو باندې شي ها دا حساب کتاب دی وس دا وزو ادا به ټول نه یخ زیاده وای دا وس مونږه په
کته باندې اوس مونږ کوزی ګو دا دا مخ کې چونو مخ کې بلګه دا بره دی روډ مو ډیر خرابو دا خطرناک مو دی سلایډینګ والا دادہ تو چپل تو گو رہی ہے اسپری جا موتا کھٹو موٹ تو گو رہی ہے درا دادا گو کریٹ مول لو ما بخیل خٹ کے دی اگے دی سو پسر کے سوخا تا پراتی دی ہا ہم خامق دغه شی دے دا گو سد شرشم تیل نہیں سم پڑخ کئ